سيدي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه هذا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مشهور صحابی دی جدو کنیتو عبد الرحمن ابا عبد الرحمن او د پشپغم نمبر باندې ایمان راوړ پیغمبر علیہ السلام لا دعوت نو شروع کړي ښکارا با چې دی مسلمان شي او وصل کې دی وې د شپون کې ما بکړي به دې سرولې ویوزن نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغی وسر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایما ته چې په دې بيزو کې لنګ به دشتا ایما ته چې نشته دی دی په سفر باندې پیغمبر علیه السلام یو چې بيجه راونی ولا او دا غي په غولان باندې لاس مبارک راخ کله بس اډه کا شو و دې دوالو ته پیدا اکلو بیا چې په لاس راخ کله بیا سم شو دی وزه حیران شم چې دې هسته کې او دې انسان کې څه کمال شته دغه بشپګم نمبر باندې ایمان راوړو او د ته ویلی شي اشبه سمتن و دلن و هدیه په هر کار کې به د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره مشابهت او نبی علیه الصلاه والسلام سره دونو نږدې تعلق چې د صاحب الوساده والنعلین والسواک والطهور دا به د پیغمبر علیه السلام کټ بوزي پیزار مسواک او داسو اوبو دا به دې کېښودی که څوک به نه وي مسلمان شو د هغې به دا خیال و چې دا د پیغمبر علیه السلام د کور سړی دی دومره نږدې تعلق یې او نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی وو چې د څلورو کسانو نه قرآن واخلئ یو پکې دا صحابي وو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام په ژوند کې هم قرآن پاک دا یاد کړو او نبی علیه السلام وفرمایل چې په کومه خبره امت لپاره عبدالله بن مسعود صاحب رضا یي زما ورسره رضا ده په څه چې دی خفه یي هغې زما خفقان دی د دې وو چې عبدالله بن مسعود صاحب فرمایي نبی علیه السلام وفرمایل لا تزول قدما ابن آدم د بني آدم قدمونه په قیامت کې د خپل زړه نه پورته کیږي تر څو چې ته الله د پنځو خبرو تپوس ولیکي یو عن عمره فیما افناه الله تعالی به تپوس کوي چې وایا بنده عمر دې په څه کې تیر شوی وو زما دې منلې څونه او زما نه دې مخالفت او بغاوت څونه کړی وو ته په وټ باندې او په لیډر او پاټۍ باندې مړ وې که نه د لمانځه دپاره تیار وې لکه تاسو به کتلي په دې الیکشن کې بعضې حضراتو به د لمانځه وخت کې جلسه وپاره کړه لکه دا ستا د مشن او ستا د پاټۍ نه اوس بالله و د الله د حکم نه لویه ده نو لومړی تپوس به دا کېږي عن عمره فیما افناه زندګي دې په څه کې تېره شوې وه دویم د انسان په عمر کې قیمتي سي ځواني ده وعن شبابه فيما ابلاه الله به تپوس کوي چې وایه بنده ځواني دې په څه کې زړه کړې وه تا نه ما طاقت او ځواني درکړې وه نه ته به صرف مسنجر او فیسبوک او یوټیوب ته ناست وې او که نه زما کتاب له دې وخت ورکړې وو د پلار او مور دې خدمت کړې وو او علماو ته دې د وارث په نظر کتلي وو چې دا د پیغمبرانو وارثان دي که نه هغې پسې د نعوذ بالله پچموجې کولې وعن شبابه فيما ابلاه ځواني دې په څه کې تېره شوې وه او دریم وان ماله من نکتسبه مال دې څنګه ګټلی وو د ستا د کمایه ذریعه حلاله وه که حرامه وه او بیا وفي ما انفقه مال دې لګولې په څه کې وو ګوره کومه روپۍ چې دې په بچو ولګوله کومه دې په ځان ولګوله کومه دې د الله په دار کې ملګري باندې ولګوله د دې به حساب نه کېږي باقي د غونډو پیسو به الله تعالی حساب کوي چې ګټلې دې څنګه او لګولې دې څنګه او څلورم وماذا عامله علم پوهې دې څونه حاصله کړې وه په لسو شلو خو پوهې دي خو په دې پوهې دي چې زما د آخرت څونه نقصان کېږي نو ماذا عمله فيما علما چې کوم علم پوهې دې حاصله کړې وه په هغې باندې عمل څونه کړې وه.